الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين وبعد. زموږ د دروسونه بل درس دا دی چې یوه خبره د اصولو د مطالعې نه هغه دا ده چې مطالعه باید په کوم طرز باندې وسي. یو سړی مبتدي سړی دی، دی باید د مطالعې سفر دی باید روان څنګه کړي. نو بنیادي خبره دا یوه، او دویمه دا ده چې بعضې خلک بیا دغه لري، وایي زه مطالعه وکړم دستي مې یېرسي، نو دا هم د ده دپاره شیطان بیا د مایوسۍ سبب وګرځي. باره مطالعه وایي نه مې یادېږي، خبره مې نه یادېږي، چې ویې کړمه هغه خبره دستي راسه یېرسي، نو بیا مطالعه نشي کولی. دا هغه شیان دي چې زموږ سفر را دروي. نو دغه دوې خبرې واورئ. مطالعه باید په څنګه طرز سړی وکړي چې بیا کتاب دته خپل رازونه ټول ورکړي. مطالعه باید ته په داسې یو طرز باندې وکړې چې ستا یو قسم عینکې نه وي پر سترګو. څنګه مې وویل؟ یو قسم عینکې، یو قسم چشمې ستا پر سترګو نه وي. څه مطلب؟ ته خالي ذهن سې بیا کتاب شروع کړې، یعنې زه بلکل هېڅ نه لرم، اوس یې ستا څه غواړم کتابه، ته څنګه کار کوې؟ د دې څه زما غرض دا دی چې یو مطالع باید دا دغه نه یې جوړه کړې چې اوس دی خاص په دا مسله پسې ګرځي، د اذانه بعد لاس زه به دا دعا کې پورته کړم که نه کړم پورته، به الله تا ته ګرده که تا داسې یو خاص منهج مخ ته ایښی چې ته دا پر خاص منهج حوالې پیدا کړې، بیا تا ته دا نور کتاب ګرده درته تېرېږي، خو نه ستا په سمج کې هغه رقم راځي چې ته غواړې، نه دا خبرې ستا په ذهن کې استقرار نسي، او نه دا تا ته مفیدې پاتې کېږي. نو په دې سبب باندې ته چې د کتاب مطالعه کوې ستا به یو ته د دیوبندیت دفاع اوس مه ښوره، فلحال بس پرېږده. په دې وجه باندې په دا وجه باندې زه خپل خاص ملګري په خپلو خاصو اوقاتو کې د ځینو کتابو سم دم بندوم، کتم دا مه ګوره، دا مه ګوره، دا مه ګوره، دا مه ګوره. په هغو کې د دیوبندیت هم څه کتابونه داخل، لکه د شیخ سرفراز خان صفدر صاحب رحمت الله تعالی علیه کتابونه زه ورته هم یې ګورئ طالبان طبعا. د دې وجه دا نه ده چې زه دیوبندي نه یم معاذ الله ثم وثم. د دې وجه دا نه ده چې زه شیخ سرفراز خان صفدر صاحب رحمت الله تعالی علیه زما په نیز باندې یو ښه عالم نه دی. شیخ سرفراز خان صفدر صاحب رحمت الله تعالی علیه په ټوله اشیاء کې په خپل ژوند کې اول نمبر په کثرت د مطالعې کې راغلی دی، په ټوله اشیاء کې. نو په دا زه خبر یم، بیا هم زه ته هم د شیخ د صفدر صاحب کتابونه مه ګوره. نو اوس د دې دا مطلب دی چې زه اوس ده ته وایم چې انته خو د دې خلکو چې زموږ په فلسفه سر نه خلاصېږي، نو سر دې نه خلاصېږي، یا خو باید صبر وکړې، یا باید ما وپوښتې چې زه تا ته څه وایم. دا د دې توان دی چې پر کچه وخت سړی دا کتابونه وګوري، نو د ده یو خاص نظر جوړ کړي. بیا چې دی عام کتابونه ګوري په دې خاص چشمو کې ګوري، او عام کتابونه چې په خاص چشمو کې ګوري، د هغه توان دا دی چې عامې خبرې پټې خاصې درته ښکاره کېږي. دا هم راز دی، مطالعه راز دی، مطالعه راز دی. په پوه شوه زما په خبر؟ بیا چې کله کومه زمانه راسي، بیا زه خپلو ملګرو ته، نو خپل ملګري خو ما ګره پر خپل لاس باندې دغه کړي، بیا زه ورته وایم چې اوس سرفراز خان صفدر صاحب کتابونه ورسره راوګوره، اوس د پلان صاحب کتابونه ورسره راوګوره، اوس د پلان صاحب. په دې پوه شوست؟ نو د مطالعې په دوران به ستا خاص چشمې نه وي پر سترګو. ته به کتاب په عمومي توګه صحیح دي، د بریلویانو خبرې دې هم تا ته راسي، هغه هم در سره نوټ کړه، د پنجپیریانو دې هم تا ته راسي، هغه هم در سره نوټ کړه، د سلفیانو دې هم تا ته په کتاب کې راسي، هغه هم در سره نوټ کړه، د خپل دیوبندیت مطابق، د منهج مطابق هغه هم در سره نوټ کړه، ستا د خپل مزاج مطابق خبرې دا هم در سره نوټ کړه. هر رقم خبرې دا باید ستا په دماغ کې راسي. پوه شوست په دې؟ او که چیرې ته یو خاص نظر ولرې، بیا ته دا مطالعه په خاص نیت کوې، بیا ته خاص شی ستا پر دماغ پرېوځي، ته د هغه خاص، نو هغه وخت کې بیا کتاب ته تمام رازونه نه درکوي، تا ته هغه شی درکوي چې هغه ستا د مزاج برابر وي. په دې پوه شوست؟ نو یوه خبره دا ده، یو اصل دا دی د مطالعې چې مطالعه کوې خاص چشمې به دې نه وي پر سترګو. په دې پوه شوست؟ دویمه خبره دا ده چې ځینې خلک دا عذر کوي چې زه چې مطالعه وکړم زما یېرېږي. دا مطالعه ستا څنګه ټیپېږي؟ مطالعه په دماغ کې ستا څنګه ټیپېږي؟ په دې کې خو یوه خبره دا ده چې ګوره مطالعه هېڅوک نه یادوي، مطالعه هېڅوک نه، چې ته دا خبرې وایه، دا کتابونه دا کتابونه مطلب بیا بار درته نه معادېږي هغه خبره. یو کتاب په یوه طرز ذکر کړی ده، هغه کتاب چې بیا
په فقه کې تا وکته پر یو طرز ده، دا کتاب کې بیا تفسیر له ولاړ یو مفسر بیا پر بل طرز درته ولیکي، یو محدث بیا پر بل طرز درته ولیکي، بیا په دغه فن کې بل کتاب بیا پر بل طرز درته ولیکي. دا رقم ستا په دماغ کې دا شی نوټ کښېني نه پاتېږي. خو بار بار کتل هغه شی دی چې ستا دا مطالعات تا ته څه په وکړي در یاد کړي. یو دویمه خبره دا ده چې په مطالعه کې دوه قسمه خبرې دي. په مطالعه کې څو قسم خبرې دي؟ دوه قسمه خبرې دي. دا نه هېرېږي. یو قسم خبرې چې دي هغه بیا د انسان څه کېدلی شي چې هېر یو هغه خبرې دي چې ستا چې د مطالعه کوونکي د ذهن او د ذوق سره ډېرې برابري. دا خبرې د انسان څه نه هېرېږي چې ویې پوهېږئ زما په خبره زه څه وایم؟ دې خبره تا ته په مطالعه کې راسي چې ستا پر ذوق 100% برابره ده. دا خبره 14 کاله مخکې ما په مرقات کې دا جزئیه لیدلې ده. فإن جلس واحد أو جماعة واشتغلوا بالطاعة ورياضة الأنفس يستحب لواحد منهم أن يسأل الناس صدقة التطوع وكثرات الخبز لأجلهم. يعني پر جرو باندې وخت خلکو تحقیق کوي ما مرکات کاتی دغه دا دغه راله دا حواله راله دا فإن جلس واحد أو جماعة في بقعة واشتغلوا بالطاعة ورياضة الأنفس يستحب لواحد منهم أن يسأل الناس صدقة التطوع وكثرات الخبز لأجلهم. څو کاله مخکې کتله عبدالحی لکنوي صاحب باندې امام کوثري رحمه دغه کړې ده، لږ د ده دا ترجمه په لنډو الفاظو ذکر کړې ده. وعبد الحي اللكنوي أعلم أهل عصره بأحاديث الأحكام إلا أن له بعض آراء شاذة لا تقبل في المذهب، واستسلامه لكتب التجريح من غير أن يتعرف دخلها لا يكون مرضيا عند من يعرف ما هنالك. څو کاله مخکې ما کتلې دا د زید کوثري صاحب رحمت الله علیه د عبدالحی لکنوي صاحب د تخریج د زیلعي چې کومه مقدمه ده په هغه کې د حنفیه علما څه ذکر کړي د عبدالحی لکنوي صاحب ذکر کړي د اکشني ترجمه پکې کړې ده. بس زما یاده سوې ده چې په هغه ورځ ما وکتل، زما یاده سوې ده، در اوسه مې یاد. خو زه په حافظه کې تیز هم نه یم، قوي هم نه یم. وجه دا ده چې دا زما د ذوق مطابق دي دا خبرې. نو کومې خبرې چې ستا د ذوق مطابق وي دا ستا یادېږي. یا وچ چې کلکې در سره مخالف وي دا هم کله کله د انسان هغه ځای و هغه محل ورمعلومېږي چې دا کومه خبره به دا کړي. یو عمومي خبرې دي، عمومي خبرې د انسان سره څه پکېږي یېرېږي. عمومي خبرو دپاره بس علاج د هغه دی چې څه چمپه وسي، بار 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 وکتل سي. او مطالعه بالکل دا رقم طرز باندې کوي چې یوه چشمه دې نه وي پر سترګو. دا د مطالعې اصول زده کوي چې مطالعه په خاص نظر مه کوئ. که په خاص نظر ته مطالعه کوې ته کېدلی سي چې دا هیئت ته ورسېږې چې په یوه شپه کې 3 جلده 4 جلده 5 جلده کتاب وباسې، خو جزیه به دې یوه نه سي یاده، هغه خپله مسله که دې که پیدا که دې نه که پیدا. زما په خبره پوه شوست؟ خو دا چونکې د هغه خلکو دپاره دي دا خبرې چې کوم خلک د مطالعې سره دغه لري، واقفیت لري، پوهېږي، مطالعې کوي او په دماغ یې کوي، په سوچ یې کوي. او مطالعه دا یو کار دی د دې دنیا په مشاغلو کې چې دا موږ عام کوم مشغلې لرو. د مطالعه دا یو مشغله ده. ډېر کله ته یو سړی ډېره مطالعه کوي، هېڅ د علم او د دې سره داسې نه عالم وي نه دغه وي، ډېرې مطالعه کوي. هغه خلک بیا انسان لیدوی سي په خپل ژوند کې، دا خلک ورسره راځي د انسان سره پیښېږي. نو دغه څه هغه خبرې سولې چې مطالعه باید څنګه وکم، یوه دا خبره سوه. او دویمه دا ده چې بعضې خلک دا خبره کوي چې زه چې مطالعه وکم زما هېرېږي. نو یوه خبره خو دا ده چې بار بار. دویمه دا ده چې مطالعه کې دا 3 رقمه خبرې دي، مخالفې، موافقې او عامې خبرې. مخالفې لږ څه د انسان څه هېرېږي، خو څه یادېږي. او د خپل مزاج مطابق خبرې چې دا نه هېرېږي، او عامې خبرې چې دا هېرېږي. او بل دا اخیرنۍ چې دا مطالعه هېڅوک نه یادوي، دا دی نه ده چې یادېږي. د مطالعې اصل راز دا دی چې مطالعه ته کوه چې پر کوم ځای ستا ضرورت سو په هغه وخت کې تا ته کار درکوي. چې پر کوم ځای تا ته یو خبره پیښه سوه بس تا ته در باندې او په یو کتاب کې ما دا رقم لیدلي په پوه سواست. نو دا د مطالعې لپاره مهمي. بیا بل یو دا درس دی چې مطالعه په بل چا موږ څنګه وکړو چې خلک شوقیان کړو د مطالعې. ان شاء الله العزیز پر هغه بیا بله ورځ کلام کوو. سبحان ربک رب العزة.